دوه ډیر زیات حیرانوونکي خبرونه. د لوړو زده کړو وزیر څنګه له سهاره تر ماښامه د مولانا فضل الرحمن په کور کې دی او شپې چیرته ځي؟ بلخوا د فرانسې د ولسمشر میرمن څنګه ځکه ووتله؟ په دې اړه ټول حیرانوونکي او جالب حقیقتونه په همدې ویډیو کې وګورئ. لومړی به دا ووایم چې له امیر خان متقی وروسته د طالبانو د لوړو زده کړو وزیر عبدالباقي حقانی د ملا فضل الرحمن کور ته ورغلی او له هغه سره یې کتلی دي. سرچینې وایي چې د حقانی کور په پاکستان کې دی او له تیرو شاوخوا څو ورځو راهیسې د ورځې لخوا پاکستانیانو سره ملاقاتونه کوي او د شپې لخوا کور ته ځي. په پاکستان کې د حقانی ملاقاتونه په داسې حال کې روان دي چې له تیرو څلورو میاشتو راهیسې د افغانستان ټول دولتي پوهنتونونه او ښوونځي تړلی دي او د لوړو زده کړو وزارت ټول کارونه نیمګړي پاتې دي. خلکو له دې مخکې هم د لوړو زده کړو په وزیر عبدالباقي حقانی توندې نیوکې کولې او وایي چې پاکستان غواړي د نوموړي له لارې افغانان له زده کړو بې برخې شي. دا هم د یادولو وړ ده چې څه وخت مخکې د پاکستان لومړي وزیر عمران خان د نجونو د زده کړو په اړه ویلي وو چې طالبان اکثرا پښتانه دي او پښتانه دې ته حاضر نه دي چې خپلې لورګانې ښوونځیو ته پرېږدي، چې د هغه دغه خبرې د افغانانو له سخت او توند غبرګون سره مخ شوې او دا خبرې یې پښتنو ته توهین بللی وو. او بل ډیر جالب او حیرانوونکی خبر دا دی چې د فرانسې لومړۍ میرمنه نر وخته. په فرانسه کې تیره اونۍ خلک په دې موضوع بوخت وو چې د دغه هیواد د ولسمشر مکرون ښځه لومړۍ میرمن ترانسجندر نر ده. دغه خبره هغه مهال توده وخپره شوه چې په دغه هیواد کې د فیټس اند ډاکومنټس په نوم رسنۍ دا خبر خپور کړ چې لومړۍ میرمن په اصل کې نر دی او هغه مهال چې د نر په حیثیت یې ژوند کوه نو د جان میټل ټریک نوز په نوم یې مشهور ټویټ چلاوه. څېړونکو ډیر ژر دا څرګنده کړه چې نوموړی خبر مطلق دروغ او دسیسه ده، چې له دې سره هم دا اوس یوه د پام وړ موضوع ده. د میرمن بریجیت مکرون وکیل وایي چې دی به ژر د اعتراض لپاره محکمې ته مراجعه وکړي. ډیره زیاته مننه کوم چې دغه دوه حیرانوونکي خبرونه مو تر اخره ولیدل. که تاسو د فرانسې د ولسمشر د میرمنې په اړه کوم څه ویل غواړئ او که په فرانسې کې مو خپلوان وینو کولی شئ نمونه یې په کومنټ کې ولیکئ. د دې لپاره هم ډیره زیاته مننه چې د سول افغان یوټیوب چینل ویډیوګانې ګورئ. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت درته غواړم. د خدای په امان.